وجرائز فعائل او جرائز چې د سته وي دا نه فاعل په وزن وجرا غلې ده دا جرائز فعائل وزن ده فعائل نو فعائل وزن خنشته ده نو دا وي چې لمجی جرواز دا وجرا درو ده جرواز نه نو جرواز چې ده په دې معنی باندې د مفرد پر مشتمليږي او یا دا معنی ده چدا سره محکم او مزبوط دي نو پدې کې معنی معلومه ده چې جم را او واو او زاد نو پدې کې جم را او زاد او دا واو دا به حروف اصلي شو ومعزا فعلا او معزا دا ده فعلا وزن ده لقولهم معزون ده وجل لقول ل خلقنا ده عربنا چې معزون معز ولکېګي د بيزي بچي ته او معزن په دې معنا باندې مستعمله نو معزن د معزيون دي معزن معزيون دي یوه متحرکه معقبل او متولل شبالي باندې نو معزن تجول شو بلی وګرځید د اتقاشه کې نو واجب نه معزن شو نو معزن هم د بيزي بچي ته وای او معزم د بيزي بچي ته نو اشتقاق په کې بل کو واضح شو واسند بتتون فعلتتون فعله سنبتتون فعلت تن وزن ده دوتې غانه بخیر کرالې مانا دا چې سنبتتون کې سین نون دا دا. او, دا دا او با دا ماده ده او دا د زمانیه حیثیت ویلې کیږي او په کلام داربو کې لقوله سنبون دا کلام داربو کې سنبون لپاره مستعمل شوي لري دا هم د سره پره د زمانه ټوکري لپاره د سره پره استعمل شیری په کلام د عربو کې نو ماده بو کې څه شوه نشتقق و ماده بو کې واضحه شوه و بوله نیتون فعلیتون دا وزن ومنشته په کلام د عربو کې خدای ماخوذ دی د قول لدينا عيش ابلهون عيش زندګی اګه جون ابلهو چغه سره په غمدې په فکر دی د خوشاله زندگی عيش ابله ورته وای عيش ابله ورته ویلیکي نو چایش ابله ورته ویلیکي نو بولهنیتونم دغه بوله دغ جون ته ویلیکي بولهنیتون هم دغه جون ته ویلیکي چې په جون کې سې چن سان تار کې سمparagraph یو ژوندۍ خي نو د مانس ش ودلتا دلتا, دلتا ماننه اشتقاق واضح شو آ. نوع من العيش توي كنا بوله نيتون ده معنا وزه شوا نو نديش تكمانس شوى ندي معنايو يوشوا نو بوله نيتون وزمن فعل نيتون شي نو نون أو ي أو ذاتي ده دا بكي زيت شي بلاه هذا في عين أو لام بشي بلها وعيرذنا تون فعلنا تون تون ده فعلنا تون وزن ذي اعرزنتون ده د فعلنه وزنده نو اعرزنتون چې ده چاتوي نو دا هغه وهنت ویل کیږي چې مثلا اوخ و غیره چې په دلاره باندې زی او یو طرف توبل طرف تسکي ټوبونه وي مستي کوي نو هغه وخه او هغه وخه چې هغه س کوي چغزیسی څنګه تمشي معترضه للنشاط چغزید مستي د وژنه اخو دي خو ټوپونه وېراوي نو غي تويل شي نو اعتراضتون د اعتراض نه واخستل نه ومنه اعتراضه د اعتراض نه واخستل په اعتراض کې وضعیت خبره ده چې مدعن را او زاد دي نو اعتراضتون کې نن زائد شو ته زائد شو به کی نو معنی څه نه شو والاول افعله اول لفظ چې دا افعل له د خبری ته چې په دې اول کې دا حمزه دا زائد ده لمه جی الاوله ته وجراتلو د اوله نولې ولده اصل کې دا وی دا اولاده او اصل کې هغه به ولې نه پای کې و راغی مذموم په اول کې دا را بدل شو په حمزه باندې نؤلا او اولتج ورشو ما اول, اول با افعال وزن شو نوغه کده د ماده ما وو وو او لام والصحيح انه من ووالا لام من والا او صي خبر وداده چې د ووالن ماخوذ دي دا ووالن ماخوذ دي په دوو ون سره په ابتراکه دوو ون راغلي دي دا وعلن نه دي و ا لن نه دي و ا لننده و ولن ابتداء ده هر یو سست ویل کیږي و ولا و ولا ابتداء ده هر یو سست ویل کیږي نو د کی اشتقاق واضح شو و ان قحل ان فعل ان قحل ده ان فعل وزن ده ان قحل ویل شي چې د بيماري د وجنه دا شرمن پیریډو کی باندې وجه شنو نه فعلنده وزن نشته خلانه من قحلا قحلا نه ماخذ دی کلام در عربو کې مستعمله قحله ستوي ایه بیسه وچوالي تویلش او چوالي ته ویلشي لکه اوس مثلا القحله معنی سرهمن پڑھو کې وچیدل او د قحله معنی هم دروچیدل نو معنی یو شوا و افعوان افعلان افعلان چې افعلان وزن دی لمجي افعال د وجراتلور افعال افوان عظيم شو ورتوي کنه لوی خامرت ویل شي افوان افوان لوی خامرت ویلش دا ډیر مشکل الفاظ دي په دې زینو کې نو دې ته توجه وکړه د الفاظ ته ا مختصره انداز کې مونږ د دې و جنو یو چې په کتاب باندې ورته ور شو نو د افوان ماده فی عین او و ن ن دی افوان کې حمزه زید ده او بنونم زید ده اوم زید نه نو دا څنګه معلومه دا وجه راتلو د افعانه افهم افعان سره غټ مارته وای افع هم غټ مارته وای او افع شری ده د فعودنا مخوذ دی افع د فعودنا مخوذ دی فعود وی لیکيغه خباسته فعود خباسته وی لیکيغه نمبر ذکر خبيس مان <مارخ> خوښم خناله اګه نو چې خباشه تاسو ملګری شئ نو غیته سو ییته پختو کې ورته سو خمار ورته وای عام ورته مار وای غن چې کل لاس شي نو بیا وته خمار وای نو پرابېږي پر غیته سو او فوان نو فوان کې د ماده واځه حشوه وای ضحیان یفعلان یضحيان آه... دا د شین اسمان ورزې ته وایي اغه ورس چې پړی کې صحیح اسمان به با بالکل شینی نور پکې واضح هي دا د من الضحا د ماخذ د زحانا ضحاغه وخت ویل کېږي چې نور راوچې شي د چا شتم نو هر شي رڼا کړي رڼا پکې نو کوم ارز کې شي چی... اور از نیمو رناي بكي نو ماده الاشتقاق د دوالو د يوش شوا ض ح او و شو نو ايحيان د ب افعلان شي نبه دي كه معنا ض ح او و شي دلتا او سي يدا مخ كه لدينه مخشور دي نو به بدل شوي دي دا و دلتا په يبه بدل شوي دي وخن فقيق فان عليلا من خنفقا خن فقيق دا لوې مصیبت توې لوې پریشانې توې له شي آفت مصیبت نريط سوی خن فقيق خفقان جوړدوي کنه خفقان په انسان باندې با راشي خفقان بختو کې مدمنګ سوی خفقان ورته ويو خفقان خفيق خفقيق نو خن فقيق دال فن عليل وزن دي لوې مصیبت توې مخوذ د خفقن او وجه دا معنی په کې او خفقم په دې معنی باندې مستعمليږي وعفرنن فعل فعلنن او عفرنن فعلنن دغه مخوذ د عفرنه عفرنن په اصل کې اغز مری ته وي چې هغه مضبوط زمره طاقتور زمره اغه ته عفرنن وي او دا عفر چې په کلام درو کې مستعمل لې نو دا بخاورو کې رغړېدلته وې نو بخاورو کې رغړېدلته وې نو اسرایی بخاورو کې رغړې نو د پټ شینو مناسباتې پیدا شو نو عفر نن اغز مریته وې چې خپل خکار محفوظ کې او پټې کې یو تزامونی معنی کې مشابهت شته نو دا د دې پرې ته اړوي چې اشتقاق وګښو محققه او ثابتو پکې نو ستاسو ته ذکر کای فان رجعہ کچرت یولپس راجیشو دوه اشتقاقات چا دوه اشتقاقونه سړي بالکل ښکارو یولپس دې یو ترقم په کلام دارو کې مستعمليږي نو به پاری کې یو لپس اغه یو حرف سی واګه نو د بل لپس بل وزن بل وزن په کې جوړ شوی داوم کلام عرب کې مستعملي نو پای کې وتا تر څوره خبره وکي چې اجازه لمرانو چې کوم یو وخت نه غتیواله اشتقاقونه په جدول خکاره دي لکه مثال ذکر کړي د ارطا وا اولق د ارطا ده او اولق ده نو پدې کې دوه خبره احتیاواله چداده ارطای رتونه ماخوذ دی نو ارطا دبا دفعلا وزن شي دبا فعلا وزن دا شي نو فعلا وزن وزيده په کلام عربو کېشته دی اپکو چرته دا درطا يرطین ماخوذ شي نو دا ارطا به أفعلو, افعلو وزن وي. شي افعلو وزن کلام عربو کېشته دی ارطا او ستوي ارطا ویل شي اغه بوټي ته چې پکې زغی او غنی پکې او اغه وخان خوري هر پاندې کوم دین او خاني خوري وخانو خوراک دکنه ارطاقي دی نو سګوره دې ته چې کله د 13 نوم دغه معنی ده کله چې 13 نوم دغه معنی ده او نو په دې کې دغه د چقتا اغه اوتوي چې اغه سکی اغه بوټي خوري او بل مثال دی ولاقہ اولقه نو دغه ولقنه دي نو کدار ولقنه شين رحمزه په زیادت شي نما فعلو وزن شي او کدا چرته د القنه شي نو بهوب کدا و زیادت شي اولق بشي بیا نو حيث قيل بعير ارطون نو اشتققونه بګوش دوار سويتي خل وایي چې بعير ارطون عرید اريد دفاعل وزن دي اريد اغه ختوې چدا رطا دبوټه جکم دي کنه اغه خري بعيرن اريد نودل چانه شو د رطا يرطينه شو به د ارطنه شو د ارطا اريد دفاعلون دي کنه نو حمزه بکی فا کلمه شوس نو ور پسی الف د اسمي فایل شو را عین او طال لم کلمه شو ارط اغه اوخ چا خورون کی د غراتو بټیلرا وراطن او خلک راتینم وی راتین بدرتا يرطین شي بعیرن راتن ای بعیرن راتن ای بعیرن راتیو به وکي قضی قاعده وشي نو راتین بوبكي ویل شي یابته ختم شي نو معنی واځي هدا نو پدې ځای کې دا معنی شوه چې دا رتا یعطین ماخوذ شو او دوه اشتقاقونه وځي هدي د غرنګ بل مثال و ادیم معروف و مرطی ادیم شرمنې ته ویل کېږي معروف مجبوغ معروف معنی سره مجبوغ چې غیلہ په دې ارطابو ټيباندی رنگ ورکړې شوی وي هغه شرمنه صفاشي وغیلہ رنگ ورکړې شوی نه غې ته سوی ادیم معروت اغه سرمنه چې رنگولوپښې شوی دي معنی دا, دا, دا شو چې دا د ارطنه مخوزي معروت نومین بګېسه شو د اسم مفعول شو او دا حمزه د فاکلې مشو او دا ری عین کلمه شو او دا و به اسم مفعول شو او طال لم کلمه شو او معروت د واځه شو اغه سرمنه چېغه مدبوغه شوی رنگلې شوی په دې ارطابوټي باندې په دې ارطابوټي باندې رنگريشيوي او داش مخلي کوي چې مرطي قديم مرطي مرطيونم ويلكيږي کله چې دې رنگوښي زادو بيغه برتا بډي باندې شکل رنگريشي نه ريته مرطيونم وي خولدا معناش دا شو چې د مرطي درطا يرطينه ماخوج دي دا مرطوي نه اسم مفعول له به اورل يرل په یو مقام کې اول شاكين وو ته په بدل شو او د مقبل زماني په کسري بندوال کې مرطيون شو مرطيون شو نو مهديون مهديون پښنده شو دا د رطاير دي نه مخوز دي بل مې سن او زه حد کوي اوسه قبل اولقه ورجل المالوغ اغسره چېغه سي مخلوق عاشق دا د علاقه نه مخوز شي کنه په معنی سره جنون مرزي په معنی د جنون مرزي نو مألوق په معنی د ما جنون شي نو القه يليقو د په معنی د سحر د محبت او د عشق او جنون سره اولقم په معنی باندې مستعمليږي و نقه يليقو نو دا چکه له علاقه شي نلینه براشي مألوق د حمزه به عم ځو په لې باندې ولې کې ملوق په ویل کې او دا ملوق داونه ولقې ليكون ما خوش نلخ واخ په معنا د محبته ولوق ولوق ستاوي ولوق محبته وي ولوق او دغه شنت ومقيم مقو په دې معنا باندې وي مقيم مقو دغه په دې معنا دا په کتاب کې واستملي نو دیکم دواره جایز شو که علاقن ریکون معلوق ده که ولقن ریکون معلوق ده او دواره معنی وشتقه خونه واضح ده نو جاز الامرانو دواره كارونا بديك دی جايز دي جایز دی و حسان و قبان حيث صرف و منع بل مثال ذکر که لی حسان او حمار قبان حسان دا فعل وزن ده او جد فعلان وزن ده نکشره دا دا حسنه ماخوشي دا حسنا حسان ده فعل وزن ده او دا منصرفم دي او قد دا حسنه ماخوشي نو حسان به فعلان وزن ده ابن بكيري مزيدتين به غير منصرف دي حيث صرف داوي تش دا منصریب او غیر مصریب دوا استعمالیږي مصریب عالی چي کړه دا فعال وزن شي او غیر مصریب عالی چي کړه افعالان وزن شي او قبان د قب يقب ماخوذ دي د منصریب مستعمليږي دا, دا ماخوذ دي قباننه قبنه نقبان دا, قبانا. دا فعال وزن شي فعل د دې معنی لرسم کې کې ګرځیدل زمکه کې د پاسه ګرځیدل د سوې قبان او کله ولر غیر موسریب استعماليږي د قب یقوم نوبه ما خوش قب یقوم په معنی د ژور ادواله معنی غني پکښته نو حمارې قبان دي کې حمارې قبان چې دینو دا ګنګټ ته ویګنه ګنګټ تس حمارې قبان وی نو کفاعل شینو منصرب غیر منصرب بې کو فعال شینو منصرب بې وی الا ف فت... او کچرت داس نو یو اشتقاق کوږي وازیو بلبکی نو واضحه نو فترجیح به ترجیح ورکه چکه مشتقاق باقي کې واضحه نه غیله وترجیح ورکه کمل اکین لکمل اکین شو قیل معفلن من الولو کته چا دا ویل چې دا معفل الولو کنا ما اخوذ دي الولو کت معنی پر رسالت باني الک یلک یالکو نو په دې کې قلبی وکانی راغې نو د الولو کت مطلب دا دی چې حمزه د فاء کلمه دل تا حمزه د فاء کلمه او لام عین کلمه او دا کله د ب ګلام کړي بده نو علو کتن فعولن نو سه ا علوک علو کت رساله طویله کیګنه پیغام رسول وتا او دغه د دې ټکي مستعمل شوه دي ملکتون نو په کاردار چې د ملکون شي په کاردار چې د ملکون ما شي مألن كون به پرشته ته وي او ا بریښنا چې دا پانه کې معنی بيسو د رساله پرته ده ا بریښنیت سره ملائکه تر رسولې شوې دي انا رسول ربك جبرائيل سلام ځان تاسو ویلی رسولې دي نو رسول لفظي معنی دغه په کې موجوده پیغمبر شون کې دی نو اوس کته معنی متبره کې نو دا به د اولکت ماخوذ شي خو ملاکون کې و به قلب وکادي راضي دا به ملکونی ما لکونو حمزه درست کړم د مخکی کو ملکون شو د ویلی لس کارو کو ویډامزه کو کو چې د حمزه حرکت ما قبل تنقل شي او حمزه حذف شي د اسلو په قیدې په شانته نو ملکون بشي نو اس ملک ویلکیږي پرشتي تا ملک ویلکیږي پرشتي تا خبره واضحه شو قیل مفعل چې د ویلجره مفعل وزن ده لکیم زاید ده من الاولو کچې دا ماخوذه د اولو کتنه ماخوذه د اولو کتنه ابن کیسان فعل من الملك ابن کیسان دا خبره کوي چې دا فعلون وزن دی سمه نن دلته فعلون چې پدې کې د میم چې د افا کلمه دا او د لام عین کلمه همزه زائد دا دا ده دا ماخوذه ده چې نه د ملک نه د ملک نا ماخوز دی او په دې کې مو جداله چې پرشتیته دا ملک زکه وي چې دا یوځه ورته حواله کې یو کار ورته حواله کې نو ګوې چې دا سیمه دار او مالک شوه یو مقام د یوځه ماخوس شي دا غزه مالک شونې و جنم دی ته پرشتیته ملک وي دا به کې بل وجه شو نو ملک څه شي ملک دا مالک شي اختیارمن شي یا دا مطلب د چده کارواله کینو در په ملک کرا شي نو د ذمہ دار او ګرځي دغه کار نو ددا خبر کئ وا ابو عبیدہ مفعل ابو عبیدوی چې دا مفعل مفعلون وزن دی من لا اکا دا ماخذ د دل... لا اکانا دا مين بګزایځ لا اکای الاکو لا اک لا اک زیدن اذ ارسل مطلب څه ده پرې کیسه ده پر دې کې ارشال به کې پروت ده نو ارسال به کې ده نو پدې ملک کې چې کوم ده پر دې کې ارسال لیکنه به لته مرسل وای زکه چې ده ده لګل شوې ده لګل شوې اذا ارسل اذا ارسل کلچدا وليږي وليغليشي خدغين رستو ټکې دې و موسی مفعلن من اوسيت حلقته والكوفيون فعله مماسا اوله خبره خدل تداده بدې ټکی کې چې لپس د موسی د په دوه مانو باندې راغلي اوله معنی د موسی چې دا د علم دی ینه د بني سرایلو د نبی نوم دی نوص دباد لالمیه دغیر منصرب دي اولالمیت وجما ددیوجنسه دي ددیوجنه دغیر منصرب دي او باد التنکیر جی جی نه داب منصرب دي داکه چې صرف علامیت په کې لري کنه نو دا مسبب الاتفاق شید د مفعلون وزن دي نته لا خبره کوي او اخر کې ددی علی پرغلی دي او علی پرغلی خو د اصل کیسه ده یاوه نپالی به سره بدل شوید نو مساعدی جوړ شویدې ادا په کلام عربی کې منصری په مندل شویدې نو دلیل دی چې دا ميم دلته زائد دی ولیکوم ميم اصل شي نو به اخد اليب د وجې نه هميشه دا, دا کلمه بسې دا بغیر منصری او حل دلته ده چې دا منصری مندل شویدې منصری په هم مندل شویدې دوی معنی د مساعده چې موسی چړې ته وای نو اوس په دې کې اوس دا پته اندلږي چې دا ميم زائد دی او که دا وو بده کې زائد دي اوس بده کې دا پتنه لګي چې مم زائد دي کې وو زائد دي نو بده کې دوه قوله دي یو د بسرینو قوله چې هغه وجدا مشتق دي هه مشتق دي نه چانه د اوسیتو شعر نه یعنی شرمه وو خراولو شرمه وو خراولو او اوسیتو چې ده باب افعل کنه نو دا باب افعل دی نو دلیل له چې موسی کې مم زائد دي او وو پکی اصلي دې نونو د مفعلون وزن شو نو دمنصرب شو او مناسبت لبظیم ظاهر ده او معنوي موسه مناسبت سره د په معنی التزامي کیده نو وسم چړې ته وای او د سرخرولو د غسي سرخرولو سروم چاړه لازمیږي نو یو التزامي معنی کیه مناسبت رالو دوم قوله کوپینو نه چاغه چې موسا د مشتق د ماسه یمې شنو او داسې ته ویل دا ته بخښتور ته وي په ناز او په ناز باندې مزل کول نه ته بخښتور دی ته ویل شنو مناسبه تبلیغ شته د کوم اصل کې میسون دی او موسی په اصل کې څه دی موسی موسی نو مناسبت مانوي په دې کې شته دي چې کومس تبختور ته وي ګنه ته بخښور باندې مزل کول او چړې سره هم تبختور لازمیږي چړ چې لاس کې ولوم تبختور سره لازمیږي نو موږ پدې کې اصلي شون او د فعلا وزن شون او سره شو او ل چدنه اشتقاق پدې کې غوړه دی اول پدې کې څه دی اشتقاق پدې کې غوړه دی داږي او سو وجېدي اوله وجداد چې د دې اول مناسبت چې معنی ظاهر دی د موس سره مناسبت ظاهر دی کالی پراشینو په کار د چې موسا بعد التنکیر سشي متسرب شو حل در چګه کله غیر منصریبي کله غیر منصری پرزي خدي نور شو شوي چې انسان فعلان من الانسي من الانسي وقيل افعان من نسيه لمجيء انسي يعني دا اوس بلته کې ذکر کي چې انسان سره يدا مشتق ده د انس نه او انس ته وي دا منيتوي اب الانسان سره موږ مینې کې د شنو مناسبت مانوي پښته ده اپوري کې حمزه او نون او د شین د په کیسلې د انسان د فعلان وزن شنو کوفین سوې کوپینو مزب ده چې دا د نسینه مشتق ده درسنه مشتق ده د نسینه مشتق ده او نسيه هیر ته وې نیشيان اب انسان سره هیر سره د لازم ده اصل انسان کیسره د اصل انسان چې دی اصل انسان تپاصل کې اونې سیانو مزایدا غینه حزب شویډن او انسان تجول شویډه نو د اصل انسان د افعال په وزن باندې افعال په وزن دلیل پدې باندې پدې دایا باندې څه ده تصویر ده چې دایا حزب شویډه دلیل کې څه ده تصویر ده تر کېړه تصویر ته وې شنو اونې سیان بوې اونې سیان بوول ته په کې یاره زی وزلت اناش الترجيح ترجيح ورکودی لا چی ترجیح, ترجیح چی د چالو ورکه په دې اقوال کین ترجیح قولی اول لا ورکو ترجیح اول غره د ذکر چې د مشتقې د اونس نه اول خدانه چې مناسبت د اون سره ظاهر د ذکر انسان چې د غینې سي نسيان خوني واقع کی بل هر انسان کې نسيان خوني بلکې ادراک پکې ډيري نشان پکې کمی او دویم خبر دا ده چې تسخیری 19 په کارو 19 په کارو او دریم وجه دا ده چې دلته توی چ دا یا حذف شوی دا نو دا یا چې دا بغیر د کوم قاعده نه حذف شوی دا دغینه مسرست مسنيب وي وتربوت فعلوت من التراب عند السيبوي لانه الذلول لانه الذلول و ش تربوت لبز تربوت چې د ډولې شی اناقه المذلله اغه مذلل نقي او ختوي نصیبوي په کیسوي شیبوي و چې د مشتق د تراب په مناسبتی مانوي سره د چې د خوري سره سراجي ذلت راجي ذلت د خوري سره راجي نو تربوت سره د وزن د فعلوت شو فعلوت وزن شو او دا وزن الټزاید شو دوی هم قول پدې کې دا چې د مشتق د ربتنا ربت تربیعتنا نو ربته تربیتون, رب تربیتون پرورش کولوتوی نو تربوت چي د تفعلول وزن شو تربوت د تفعلول وزن شو نو د دي څه شو د چا تربيت چيږي غسر ذلت شرطي کنا ذلت ور سره لازمي نو اول اشتقاق بده کې سده د غوره دي ځکه د فعلوت وزن د دویم چك مشتقاق دي د غوره نه دي ځکه فعلوت وزن د سده د غالب دي فعلت وزن دا غالب دین اولنی اشتقاق دا غوره دی لګوس مثلا رحموت جبروت ملکوت او دا تفعول وزن تفعلول وزن چې کوم دی نو دا وزن دا ډیر کم دی دا وزن ډیر کم دی دا غیر مشهور وزن دی دا غیر مشهور وزن دی نو دا خبر ختم شو ان روستوی وقال فی صبروتن فعلول وقيل من الصبري صبروت کې اوس دوه مزبې یو مزب د سیبوي دغه چې را مشتق دي له صبرنه صبر ویلې شچاته امتحان دی نو تا په دې کې زید شون او فعلول وزن شو فعلول وزن شو دوی همدارنګه صبروتن نه مشتق دي دا به رباعي مزيد دی په شان د عصفور اشور نو صبرتون به شي قليل ته ویل کی نو دا فعلول وزن شو دا به دا فعلول وزن شو نو فعلود جوړول لدی سری اولادي زکه چې ډېر استعمال دي دا ډېر استعمال دي او بل کې قول نشي بوې چې کومه ولنه قوله نو دا په قول بل کې کمزور دي دا قول کې کمزور دي خبي پر شروع ته وي شروع ته په سيوي وقال في تنبالت في علاله وقيل من النب من النبل لصغار لانه القصير و... تنباله دا د ویل شي اغه لنډې زنانه وي اپ دې کېم دوا قولي قول سي بويده هوی چې دا مشتق دي دا سده مشتق دي دا آ... چانه مشتق دي ين بلونه مشتق دي او دا به رباعي دي رباعی د رباعی د خلیکنده قول چيده د مهجور قول دي نو د تنبل وزن دلت س ششو د فعلاله شو فعلاله شو اداه فعلال تنز ده سيبوي باندې دویم قولار چيده مشتق ده نه بل نه نو مشتق ده نبلنا نو د نبلن شيره وړي غټي توي او غټي غټي تموي نو مناسبت مانوي و دي کراغه او مناسبت دي سردار چي د خزم سده د لنډه ده نصیبويوي چي د فعلاله سده فعلالتون په دي کې اولاد ده زکه چي تفعاله وزن دا ناظر دي لکن د مصنني په نسبت نه بل نه ماخوز کول لري په نسبت دي اولاد دي زکه نبل اصل چي د مستعمل ده او فعلاله چي د مهجور دي نو اصل مستعمل أو له ترجیح ور کول سي اولاد دي او نه مهجور له ترجی ور کول نه مهجور لا ترجی ور کول په دې صبر او توتنبالکی په دې دواړو کې قول د شی وای کمزورې دی څنګه چې مخکې مخکې ذکر شو خدین روس سموشنې پوي و سوريه تن قيل من السر وقيل من السرات او سريه دغوینځ ته وی چې د جمانه لپاره مخصوص شوی ناول کول په دې کې دغه مشتق ده د سرن زګدا سرېتون سره سره زی د سرېتون سرم جما پټه باندې کیږي دا اصلي خزينه د سرس کی پټه باندې جما کیږي نفع لیهت دعو ځن او دا یا او تب د کې نسبتي دا یا او تب کې نسبتي دا په وخت د نسبت کې کلري کې زمرازي لکه داهرون کې داهرون کې زمرا غلي د دوهريون به کوي چې کله نسبت وکي دوم قول په سراتون کې دا د چې دا ندا سره د سراتون مشتق د چ اصل د سوریتون دي نو پدې کې یو را یو یا د پکسرال د پکسلر نفع فعلیت فنلیت د وزن شو او سراتون چې ده نو د اختیار توي او داین دا زوم د دا غرشو د چر لپاره د جما لپاره نو ترجیح به کې چې اول کې فعلیت وزن لا فعل iyetun ul liyetun wazn labakorke da bagjunal awlad zaka che da aksar qawl da aksar la da dir dir para tarjih da dir dir para tarjih da ghin ustah musannif rahimullah ko khabar zikr kai bal tike musannif wele de no aga wa maunatun qila mimma na yamunu wa qila minal awni li anna ha thiqlun وقال الفراء من الاين وقال الفراء من الاين معونه دا مشققتوي دو په دې کې درې وقول یو وقول دا نه چې دا مشتق د معنی یمون نه په معنی د سسره دا په معنی د حفاظت سره په مناسبت معنی وی د چاچه حفاظت کې نو دا دغه سره د حفاظت د کنه نو معنی التزامي کې د مناسبت راغې نو مم او واو نوند په کیسلی شو ماونه ما اصل کی ما ماونه تونده کنه ماونه تونو نو دا واو چې ده په حمزه سره بدل شون ماونه ماونه تونتی جوړ شو ماونه تونتی جوړ شو د فعولتون په وزن دیمدار چې ده اونن مشتق دی او اوننس ته وای اوننس ثقل ته وای نثقل سپدې کې بوجی کنه مناسبت التزامی په دې کې راغې او ماونه تون د مفعلتون وزن شو معونتون د مفعلتون وزن شو دریم قوله لاله چې دا د عیننه مشتق ده عیننه مشتق ده او عینه ستړيوالی تویره کیږي نو دا بوج چې څوک ورته کینودم ستړي کیږي په دې باندې نو معونه اصل کې معینتون دي نو به حرکت د مقدار ماقبل ته لاړو نو م ینتون شو او بیا ورسره به سچلو شو ب او سره دا دغه بدل شوه دا حمزه چې د و سره بدل شوه نو معون تن شو ما اون تن شو د مفعلتون په وزن باندې مفعلتون شو نو دغه چې دا اول قول چې ده غوړه دی زکمانه یمون مستعمل شوه دی معنی یمون بو کې مستعمل شوه دی